کله چې یو انسان واده وکړي نو په دې کې هیڅ شک نشته چې د هغه لپاره دغه ښځه حلاله شوه او هغه چې په هره طریقه وغواړي کوروالی ورسره کوی شي. خو دلته ځینو ملګرو دا پوښتنه کړې چې د ښځې سره د کوروالي په دوران کې یعنی له هغې سره د شا له خوا نه کوروالی په کوم وخت کې کولی شو. نو موږ هم دلته تاسو ته د ځینو علماو څخه معلومات راټول کړي دي او غواړو چې دلته له تاسو سره شریک کړو. نو که تاسو هم له دغو معلومات څخه ځان خبرول غواړئ ویډیو تر پای وګورئ چې په هر څه پوه شئ. او که زموږ په چینل نوي یاستئ نو پښتون ټایم چینل د سره ضرور سبسکرایب کړئ. ملګرو له هر څه نه مخکې باید دا ووایو چې هیڅ یو ښځې ته دا مناسب او جایز نه ده چې د خپل محبت ثابت کولو لپاره د نامحرمه سړي لاس د دې تر جسم او تر وجود ورسیږي. او تر ټولو خوش قسمته سړی هغه وي چې هغه ته د خپلې ښځې محبت او وفاداري حاصل وي. ملګرو هغه ښځه چې د یو انسان په حلاله نکاح کې وي او هغه ورسره دینی او اسلامي نکاح کړی وي نو هغه ته دا جایز ده چې له خپلې ښځې سره په هره طریقه وغواړي کوروالی کوی شي. خو په هغه کې ځینې داسې ځایونه دي چې د هغې څخه موږ د اسلام مقدس دین هم منع کړي او ورڅخه ناوړه او لاعلاجه بیماریانې هم پیدا کیدی شي. په هغو کې د شا له خوا څخه له خپلې میرمنې سره کوروالی کول نه بخښېدونکي ګناه او تر ټولو لوی عذاب دی او باید ورڅخه ځان وساتل شي او په دې طریقه هیڅ کله هم کوروالی ونه شي. دویم له ښځې سره د میاشتنۍ بیماري په دوران کې کوروالی کول بالکل منع او ناروا ده. په داسې وخت کې کوروالی کولو سره هم سړي ته ډېرې لوی او لاعلاجه بیماریانې پیدا کیدی شي نو باید چې ونه شي او ځان ترې وساتل شي. ملګرو دا و یو لنډ معلومات چې دلته مو له تاسو سره شریک کړل. د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بل ویډیو مو په لوی او بخښونکي رب سپارم. د لوی الله په امان.